बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته فیسبوک باندې د 3D تصویر جوړولو طریقه ښیم. ډېر اسان، بغیر د اپلیکیشن د انسټالولو نه ډېر په اسانۍ سره تاسو به خپل 3D تصویر جوړ کړئ. ډېر په لږ ساعت تاسو به خپل فیسبوک اکاونټ کولاو کو فیسبوک اکاونټ اوس به راشئ، تاسو به سرچ کې به ولیکئ فیسبوک 360 او ولیکو فیسبوک 360 ولیکو دا پیج دی، دا به لایک کړئ. لایک کومه صحیح شو. اکثر دا چې تاسو لایک کوئ نو ګنټه، نیمه ګنټه، 10 منټه اخلي، اکثر په هغه ټایم باندې وشي. وشو، اوس به تاسو راشئ پیج ته. what's on your mind دا ما وکړو. اوس په دې ته راشئ، تاسو دلته لیدلی شئ 3D فوټو، دا دې کې دا تصویر دا دی ما وکړو. اوس به 3D تصویر جوړ شي. ډېر اسان طریقه ده د دې 2 منټو کې تاسو لیدلی شئ دا تصویر دی. که تاسو